د لغمان والي د کرکټ لوبغاړو سره په کتنه کې هغوی په نقدي جایزې ونازول. د لغمان د کرکټ لوبډله چې د هیواد د کرکټ لوبډلو په لومړي مقام کې ځای نیولی او په هغو سیالیو کې چې د 12 لوبډلو ترمنځ په کابل او ننګرهار کې ترسره شوی برخه واخیسته او په سیالیو کې خپل ځای وساته. لغمان والی محمد اقبال عزیزی د کرکټ لوبغاړو سره په کتنه کې وویل افغانستان د ورزش په ډګر کې زیاتې لاسته راوړنې او ویاړونه لري چې دا د افغانانو لپاره د افتخار ځای دی. لغمان والی د لغمان ورزشکاران په ځانګړې توګه کرکټرانو ته په خطاب کې وویل تاسو د دې ولد لویه سرمایه یاست، ستاسو په بریا لغمان د ویاړ نوم خپلولی شي، نو له دې کبله باید د سیالیو لپاره پوره چمتووالی ولرئ. د دې ولایت د بدني روزنې نوي امیر بادام ګل ته هم سپارښتنې وکړي چې د ورزشکارانو لپاره د اسانتیاو په برابرولو کې د اولمپیک له ملي کمیټې سره پرله پسې اړیکې ونیسي. لغمان والی دوی ته د هر ډول همکاریو ژمنه وکړه او کرکټران یې په نقدي مکافاتو ونازول.